السلام علیکم، وخت مو په خیر. پښتو شو چینل ته ښه راغلاست. د افغانستان په پروان ولایت کې ځایي چارواکي وایي چې تېره شپه ناوخته نامعلومو وسلوالو د بګرام هوایي اډې 6 کارکوونکي په ډزو وژلي دي. د پروان د ولي ویاندې وحیده شهکار نن جمعه اپریل 19 رسنیو ته وویل چې تېره شپه د بګرام هوایي اډې پر 9 کارکوونکو داسې مهال وسلوال برید وشو چې خپلو کورونو ته روان وو. هغې وویل په دې برید کې 6 تنه وژل شوي او 3 نور ټپیان دي. د پروان د ولي ویاندې زیاته کړه چې برید کوونکي پر موټر سایکل سواره وو او پر هغې رکشې یې ډزې وکړې چې د کارکوونکي لیږدول. میرمن شهکار رسنیو سره په خبرو کې وویل چې دا برید وسلوالو طالبانو کړی، خو د دې ډلې ویاند ذبیح الله مجاهد په دې برید کې د طالبانو لاس لرل رد کړي دي. د یادولو وړ ده چې د تیر کال د ډسمبر میاشتې پر 11 نیټه د طالبانو بګرام هوایي اډې ته څیرمه پر یوه روغتیایي مرکز برید وکړ. په دې برید کې 2 ولسي وګړي ووژل شول او 80 تنه نور ټپیان شول. طالبانو په یوه وینا پاڼه کې د دې برید مسؤلیت ومنه او ادعا یې وکړه چې برید کوونکي د بګرام هوایي اډې ته ننوتي دي. د دې په پایله کې د ناټو په مشرۍ د غوڅ ملاتړ ماموریت وویل چې د هوایي ځواک لخوا پر دې روغتیایي مرکز ټول برید کوونکي طالب وسلوال وژل شوي دي.